بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم دا مشرک ٹی وی پروگرام پختنه کې تاستا هرکلی ګرانو ګتونکو پد یار لسم اپریل باندې په مردان کې په عبدالولی خان یونیورسیټي کې یوې سانحه مخترغلې او یو ځوان یو طالب علم هغډیر په بيدردسره وجل شي او په هغه الزام دالګول شي چې هغه خوده مکا توهین رسالت یا توهین مذهب کړی دی او په دغه یونیورسټي کې سټوډنټانو بیا د انتظامیې سره اهلکارو هغوی په شریکوباندې دغه ځوان چې د ثوابي وسیدون کې مشالخان نومید هغه د خپل کمرې نه او ایست او پاغه تشدد کو پاغه باندي دزه همکړې هغې مرهم کو دغه د لاش د بهرمطې هم وکړ شو او بیا د کوشش روانو چې د غلاش او سواځوالي شي خدغه دوران کې پولیس او د انتظامیه واځي خلکو د غلاش بچ کړې شو او هغه د دغه دینا په محفوظ طریقه باندې اوستې شې داغه دوه مرګري نور عبد الله او زبیر په هغوی هم تشدد شوه هغه په وخت باندې بچ کړې شو او داوه تاوي محفوظ دي البته زخمي شوي ضرور وو داغه نورستو بیا د دغه واقعي تحقیقات شروع شو یونیورسٹی بندش وا او د پولیس د تحقیقات سره سره د مشال خان د والدینو دغه د خواخوګو د طرف نه دا مطالبه هم مخترالات چی د دغه واقعي دی یو غیر جانبدارانه ټيم یا کمیټي هغه تحقیقات او دغه په نتیجه کې یو اډيار ل شروع کني کمیټي چاغه تا د جاينټ انویسټيګيشن ټيم نو ورکړي چې مشترکات تحقیقاتی ټیم نو متورکه شاغی تحقیقات شروع کله په دغه واقعیا کې چې کم کسان په ځای গ্রেফতার شوی یا رښتو و গ্রেফতার دا شوی داغی بیانونه واغستې شو د یونیورسيټي د تنظیمي بیانونه هم واغستې شو دغله موجوده پولیس د ځوانانو بیانونه هم واغستې شو د مشال خان د پلار او دغه د مور دغه د کور د بندیانو بیانونه هم واغستې شو او 13 ورځ دغه رپورت هغه مکمل کړئ شو او دغه سنه من درجات دغه سنا څخه خبره هغه مختر راغلی دي په دغه چې کوم رپورت چې کوم خبره مختر راغلی دي اس خو ویل کیږي چې دا 300 نه زیاتو صفحو باندې مشتمل رپورت ته خدایږي چې کوم نچوړ ورته زم چې هغه مختر راغلی دی هغه کې دا ویل شوی دی چې په مشال خان باندې د توهین رسالت یا د توهین مذهب هیڅ قسم ثبوت مخته نه دی راغلی بل خبره په هغه کې دا شوی دا چې د یو مخصوص سیاسي ا تنظیم سره وبستہ کارکونانو یا طالب علمانو هغوی د د قتل یا د مخینه د لړکول تابع کړي او یوه میا شوړانده دا خبره چي و بل خبره پکې دا, دا, دا هم وخت په وخت باندې په دغه رپورت کې ښکاري چې د پولیس ځوانان یا د پولیس ذمہ وار خلک هغه هم په دغه موقع موجود وو بیا اولی خبره دته اورسې دا چې مشال خان مړ کړي شو بیا د هغه د لاش بهرمطی هم وکړي شو او بیا دغه خلک تر دغه وخت پورې موجود وو چې هغه یونیورسيټي د تلونکو یادار اتلونکو ګاډو تالاشي هم اغستا دغه رپورت هم مخته راغله او بیانند مشال خان پلار هغه پرېسکانفرنس هم کړې ده هغه پرېسکانفرنس کې سويلې دي تردا د مچوسلګه شو وړاندې دغه پرېسکانفرنس شوې ده چې کوم خبرونه راغلي دي نو ویل کېږي چې هغه په دغه رپورت باندې سن اس اطمینان خکارا کوي هم دا نن زمونږ د پروګرام موجود او پدې باندې د خبرو اترو کولو د پاره چې زمونږ سره په استودیو کې کم درانه او قدردان ملمانه شریک دي په هغه کې زمونږ د دی سیمې زمونږ د صوبې نو مولې سیاسي مشر د عوامي خپلواټه مرکزی سیکری جنرال او پخوانی وزیر میا افتخار حسین صاحب زمونږ سره شریکته میاستو پروګرام کې هرکلی وایو هم دا شان هم زمونږ د دې په خبر نو مولې دا قانوندان وکیل د په خبر های کورټ او سپریم کورټ وکیل نور عالم خان ایڈوکیټ حغه هم منسره پروگرام کې شریک ته نور علم خان تاسو ته هم پروگرام کې حرکت لیوایو ګرانو کتون کو د مشال خان پلار چې کم پریس کانفرنس کو لګې شی بواندي هغه پریس کانفرنس په موقع هم میا افتخار سره موجود وو نو زبر ټول وړاندې ورزم میا صاحب طرف ته او دا غوینه به دا غی خپل رائے هم په دغه جاینټ انویسټیګیشن ټیم یا جی آی ټی پر رپورت باندې اخلم او د تپوس پته هم کو چې د مشال خان پلار نن دغه رپورت په حق لباندي شوی جيم یا صاحب بسم الله الرحمن الرحیم استاسو ډېره مهرباني ډېره مهمه شو ده ز واقع کی چوز د پرسکلب د استاسو په نور باندې را لامه او ز دا چې لګ وخت پسر چې درو موږ سره خبرې ما دغه د پلر واورې د مشال د پلر اوسمه وانه وریده خو دا یو خبره ضرورت چا غریټن فارم کې ټولر سره وړي او هغه په عملګرو کې تقسیم کړو یو داتې اطمینان نکړی چې تر 80 پرسنټ پورې چکم ده نو دا اطمینان ده د مخه خبره ده چې هغه مطلب د مشال پلار دی او هغه په خپل مطمئن دی خود مشال دا واقع چکم ده دا صرف دغه خپلاره پورې محدود نه ده دا یو قومي سانه ا دی او دا زمونږ د معاشري هغه کاسي کې کم کې مطلب ادم برداشت ما د ډیره سیوا شویده نو دا مونږه ټول معاشري د مطلب دی باندې نظر پکار دی نو دام ډیره خبر دا ښه خبره ده بیا هغه د یونیورسيټي په اړه باندې خبرې وکړي چې دې کې مطلب کم خرج چ برتي شوی دی په غیبه باندې سوال نشته دې کې مطلب چې کریمینل خلک دي کې سیاسي خلک دي دا د مشال لپاره خبره و. او وی چې د دې تحقیقات په کار ده د ټول ریکارډ چک مندنو چې کول غواړي ځکه چې مشال به د ریکارډ خلاف چک مندنو خبره کول چې دې کې مطلب د انصاف نکيږي خور برد کیږي دا ټول شکل یو بیا دا وی چې موند به ویچه مشال به ګوناره نن د جی اي تي رپورت دا ثابت کچغه به ګوناره دا د خوشاله خبره ده اوس چې کم دینو دغه خلک چې دا کم پکې ملوث دي د دا, دا کفیر کردار ته مطلب چې رسول غواړي یوه پکې دا خبرو ک چې زما کیس چون کې کی دی ماته ویچه په مردان کې راشه او تا کی دا رات کې دا کیس وک نو زما زوی په مردان کې چې کم دینو مړکړي شو نو هغه خلک په مطلب ما څنګه پریدي نو دا ډی راجب خبره چې زما کیس دی په مردان کې لګی ما ته ویچ راشه نو زه البته مطلب له چا نړما او زه مطلب دې چې د دې د پر درخواست چې زما د پیخور های کورټ ته چې کومه کیس وروړي او دلته چې کوم دین مونږه مطلب دې د لکه دا کیس جاری ساتو جی. دا خو دا غو پلار چې څنګه تاسو سوال وکړو زه د جی آی ټ ماته څه تجربه نشته مونږ په ځکه د حکومت کړه دې خو موږ په دې سلسله کې داسې تجربه شته چې نه مطلب چې نو علم څه به مطلب په دې باندې خرانه چولې شي خو لکه موږ خو داسې عادت یو چې کته چاته تحقیقات اواله کې نو هغه مطلب ډېر کمي خبرې کوي او دا غرس خبرې کوي ټو دې پوینټ خبره ټو دې پوینټ خبره چستاوي دا دومره را ویل راپورټ دا لکه چې مطلب فیسبوک باندې خلکو قاتل دي دا په ټي وي غانو باندې راغلي دا په خبراتو کې راغلي دي دا د خلکو په خوله باندې خبرې خلکو اوریدل دي نو د جی ټی ټی سره ګورن غړوي چې دی دا مازه مطلب چا کوم خبرې مخکې شوی و زه باندې د عام خبرې بالکل کستاسو یا چی جی بالکل نو زمونږ د هغه زی ډي ای جی پړوم به ورزوې چې مشال بیګون دي بلکه تاسو لاو... 8 کې چې د کومه ورځي د ډومبه ورځي نه خبره کړی ده نن مطلب دا چې اغه د ټولر سره په وجود مطلب خبر ده ده دا خبره وکړه یو زده دې چې په دې باندې زموږ تجربه نشته ز خبر نه ممکن د جماعتو پوې کی چې دي کې د چا سره په تړاو د پاتې د وابستګي اظهار کړو د چا باندې کې د پابندۍ د پکی او څنګه چلل او کنه دا چې څوک د چا سره لکمې سال د یو یو کلیک کلی لري چې سابیکا د پی ایس اف صدر مطلب د چوز د پی ایس اف صدر نو دا خوازه حوا نو چنو نو د ذکر ضرورت بل بل د چي زمونګه په وريخان يونستیک پختوستون فدرېشن تنظيم شته دي نه جن مونګه د چکل د واقعيون شو نو پی ایس اف کیناست او غوي چې مونږ د دې خلاف مطلب کاروي کو لہذا اغه کاروي چې کوم د په دي شکل چل ته تنظيم نو او د تنظيم ممبرشپ په هغه شکل کینو خو زمنګ خوشکسمتی او زمنګ لکه دا وامینه شلپاټه بيداری چې د جی آی ټی د رپورت نامخکی اسفنديار ولي خان کټګوري کړي د خبروکا چې په دې کې ار سوک ملاويست هغه مونږه دیسون کو ارې زمونږ د پټه سره زمونږ د تنظیم سره زمونږ د نظری سره هیڅ تړاو نلري مې سدغه د دې واقعي د دې صحنه یو ډېر مهم اڑختې او په دې باندې مخایښ ته تاسو سره مخبر وکوز که چې دغه خبرو شپیناوي هم په کار دی خو څنګه تاسو خبرو کړ نورالم خان میا سره یو خبرو کړو یقینا چې زمونږ هم دغه طرف ته پام راګرسي چې د ج اي ټي ضرورت په کوم حالاتو کې پیخي کی بیا د جاينټ انویسټيګیشن ټیم او د پولیس ټیکوم انویسټيګیشن روان وی پاره کې فرق شوی دا مېندېټ کې هم سفرک بيقيننه چبوي او دا زمواري به شوی زکه چې رپورت خو دریو ساوو صفو نه زیات ته خو مونږه تل نه ده خو چې کم کنکلوژن یا کم نه جوړ دا مخه تراغله ده نو اوس هم داسې ښکاری چې څنګه میا سې بووي چې اراول کې خبره کېده چې فلاني دا او فلاني دا او امغه خبره دوهره شوې دي چا ګوتنه ده کې خو دې شو چې دې موارد یاداده یا دا صورتحال وو نو دا نتیجه اداره وو تا سګنې تاسو دا چې جی اي ټي چې دا دا یو داشه ټیم جوړیږي چې اګه کې په هر انګل باندې سوچ کويږي جی دا جی ټي په بنیاد باندې چاته سزا ورکړي کیږي نه څوک بری کیږي جی دا چې دی اورال تاسو یو پکچر پيش کړي چې دې کې دا واقعیا چي وو دا پতپتش باندې اثر انداز کېدلی شي جی اي تي ريپورت په تفتیش نشي تفتیش باندې اثر انداز کېدلی دا شینکارو شو چې پدې کې چې کم معلومات پہلا ثر کراغلي او هغه داو چې پولیس والا الته موجودو يا پدې कॅम्पس کې يا پدې هغه کې چې د اغي سكيورټي انچارج زیاد اغي موجودګي وا اغي به ووجود چې دا سانحه وشو هغه شې د پاره چې کله هغه ډیمانډو کو چې یو امپارشل یغدي وشي په غریبانه دو شي دونه چې آیا نمبر 1 د توهینه رسالت کړه ده کنه ده کړه دا دویم کچرت دا سازش وي دا د کمخلکو درم کچرتا اغي کامیاب شو اغي ته फायदा مېلاو شو او کدی د مخینه لری کول غوخته د اغي وجوهات سو اوس د دې د پاره د ورلث کسانو باندې مشتمل چې پاره کې زموږ د پاکستان چې د 12 ایجنسی دی, دی چې هغه تا AISI MIWI د هغه ریپریزنټټو هم ناتوي زموږ پرومينشل لیول باندې کوم انټليجنس ادارې دی وفاق په لیول باندې کوم انټليجنس ادارې دی چې هغه تا FIA وي هغه تا سپیشل برانچ وي دا هم چې د پاره کې ناتوي د دینه چکم نه نه جوړ راشي یعنی ک چرته د پولیس والا باندې پر خود لري شي نو پولیس والا ته چدي مثال په تور باندې یو مرډر وشي نو اغي ته چا کمپلینټ ا مدهي کما خبره او کی اومداغه په لاين کې دي تپتیش کړي امپارشل تپتیش ددی په یغ باندې نشته دی چې دخل کو کم ډیماند وي چې د پولیس والا ا مومن دا شینکار کوي چې د دوونو فریکيونو سره پر رابطہ کی وی او یوشه چلایي نو هغه شي نه آزادولو دا پار یو امپارشل انویسټیګیشن اپینین ورکولو دا پار اوس د پدی باندې چې دا چا چې وشته دي پدی جی اي ټي ریپورت باندې دي د تاسو د موت میلاوسي یا دا ولي اکړې شوی د یو جرنل چې دی یو کو چیرې دا څه یغدي اوس پدی کې پکار دا او چوتای چې دی چیکله ریپورت تیارولو نو په هغه کې په لږه ځانته پوینتونه بناخه کړي وي دې چې دا کوم ایجنسیانه دي یعنی لوکل پولیس قوم هغه ایریا کې باغی انویسټیګیشن کوي کنه اوبه تاویږي را تاویږي د ملزمانو او د هغه ایرنا عبدول ولی خان یې ورته نه بتاویږي دا چې کوم یې غدي دا به د نېشن لیول باندې آيا داسن انټرنیشنل لیول یا نېشن لیول چې دي سو دا شی ایشو هو نشته چې د هغه تکمیل لپاره یا فداشه فورسی دی بهرانی فورسی دی چاغواړی چې دلته دایغو شي اغه انګل چې تشکیلو د پرم دمونګ مرکز او د صبح یې کړی چې وي اوس دی ته په کار دا چې دی چې خپل ټارګټ چې دی اغه سپیټیفای کړی وي چې مونږ کم کم بازی شزونو باندې چې اغه چې دی ډېر خر ریپورت ته یې نخل کو ته پتاه لګی دا دې کې واه یوه بینیفټ دایږو شو چې زمونږ عوام چې دی د دې دوههګی مونه م من چې د توهینه رسالت چې د هریو مذهب خلقو د حق چې د خپل مذهب سره د خپل پیغمبر سره چې څومره زیات اټیچمنټ وي یعنی تر دې پوري بعد الهګیدای چې د خپل مور پلانا بهوم زیات اټیچمنټ اته خو زمونږ دلته چې کوم کانسپټه اګه دادې چې په قانون پلاس کې ندی اګه کل پکار ما زدا یې خپل غوړم ځمږه دلته کې ادم برداشت کم کاڅه فرالو اغه کې مین وجه چدي دا چې کم حالات 911 نپد ځمږه په ملک کې را لیا ځمږه په صبح کې را ل اغه سره ګریډیولې دا پیلنې وخت واقعا نور هم دا شی واقع اوش وچ اغه سره چدي ادم برداشت ځمږه په خلکو کې را ل او هغه خپل باندې چدي غوام جوړيږي په خپل باندې چدي امپلیمینټ قانونم پلاست کې واري په خپل باندې امپلیمینټ کيم دا چې چې دې قبول پکار دي په دې باندې تاسو ته د یو اسلام چې دې یو څو پرنسيپل خیمه په یو وخت چې دې دا یعنی خلک وچ الکساندر دی گریټ مونگا په حیثیته مسلمان وای چې حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی او چې دا گریټ چې دې لیډرو او دا هغه چې دې فتوحات په وجبانه هغه ته ډیته اهمیت ورکړي کی هغه دوران جنگ کې د هغه چې کوم کمانډر او د اسلامي فورډ حارث بن ولید چې د هغه چې په هغه کې ډیر زیات تي پتون او ډیر خېغه لیکړشي هغه چې د هغه معطل کو د جنگ په دوران کې جی په هغه باندې بعض خلکو چې د هغه کول ش دا ول معطل کو هغه مین وجه داوا چې یو جنگ کې هغه تلو او هغه چرته یو سړی کلمه وی لا هغه بوجود چې د هغه مړ کو د هغه خبر چې کله حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ په خبر کې خود لیشوا هغه وی چې کله هغه کلمه ویل ته بیا ولې مړ کو وی هغه کلمه چې د اپ خپل باندې درنول وی ته درنې خبر وي د درخ پته خو چلي خود پته بلګي بالکل نورالم خاص خبره سیدا پدې رپورت کوم د خبر مخه راغلي دا چې کله په هاستل کې په مشال خان باندې دز شو زخمیونه د هاستل وارډن په خپل بیان کې دا ویل وی چې مشال خان هغه ته چې مسلمانیم کلمه ویلا هغه ته دا وی چې ما هسپتال ته ورسول یعنی کلمې هم ویلا او په خلبان داهوم ویټه مسلمانیم او ما هسپتال ته ورسول په دې باندې به وړاندې هم مونږه خبرې کوو میاسه هم مونږ سره ناسته دا غوي رائے به هم اخلو او هغه چې کوم خبره شروع کړو زبخکار خبرو کم چې عوامینشل پارتي یا دا غي د ریلی تنظیم حوالے سره چې کوم خبري کیږي دا غي په خپلوا هم دارینه وضاحت خواړو ووقت مونږ سره د دمه شوې د ولسان دمکو بیر تراز مونږ سره وځي جی پروگرام کې وځل بیا تاسو ته هرکلی وایو خبرې ترې زمونږ روان دي نور عالم خان هم د جی ائی ٹی په حق لبانې خپل راي ورکړه میاسه یو خبره چې ډېره په تواتر سره کیږي تاسو هم خپل خبرو کومه طرف ته اشاره کوله یو دا چې د یونیورسټيټي جوړ د خان عبدولی خان پنومبا نه جوړ د هغه ته نسبت دوه مدا چې د یونیورسټيټي جوړ کړي د عوامي نیشنل پارټي په حکومت کې دا جوړ شو دی دا, دا غی کی تسومره برتیانی شو دین هغه هم دا وامینشل پارټي په پا حکومت کې شو دی بیا چې دا کم امپلایز دا غی چې کم یونین دی دا غی چې کم مشرد دی دا غنوم چې غستې شین او هم دا څه ویل کې چې دا خاندانی پس منظر دا هم دا وامینشل پارټي سره دی یو نوم چې پکې د پی اس ایف ته صدر راځي هغه هم د پښتون سټډنټ فډریشن یني دا ټول سیزونه عوامینشل پارټي تررفته راځم کیږي سګړې تاسو چې عوامینشل پارټي به تورې پارټي پدې کې سومره زموږه واره دا څه ده چې لکه خبره لګه په تفصیل سره مطلب چې دا ضرورت غنی د ټولناول خدا چې د یونیورسيټي موږ جوړه کړې دا موږ فخر احساسو چې موږ جوړه کړې او چې بیا بو کومې لاويږي دا خو یو د لسب نور دا چې جوړو دا ډېره عجیب خبره چې ګینه درسګا د تعلیم اېک یو واقعي شي نو هغه د درسګا ټکنه ده دا د بلېمنٹریټي ده د پنجاب د ټولن زړه یونیورسيټي ده 80 ګردو اړه ده په سوسل کې کوم نه په خلکو باندې مطلب ثقافتي پروګرامونه باندې راو ختل ټي وي غانو کورېج کړې دي ارسي کړې دي خځه وخی سړي وخی پاسټلو کې دایي پناګا دي اغلته چې کوم دي سوسل پچاپی واري اصلي و سره ده داسې ځوږ په پینډه کې زموږ د پختو سره فدرېشن په ملګرو باندې جوړ شوې پرایوټ استلو کې دا خبره واقعیت زت اوسه مخامخ نهسته د زمون په وخت کې په د محمد علي او لکوې د اسلامي کالج د اسلامي جماعت طلبه نه الیکشن غټله د یونین هغه پختو ستر فدراسیون کې شامل شو جمعیت د خبرو کې چې د ماټه اسلامي کالج نه ناراضي ماټه چې د خپل جمهوریت سړې ماټ راغلي څنګه بناراضي موږ د جلوس په شکل کلاړو د اسلامي کالج نظاره دا سیو ته به وېګنی د جنگي عظیم ده. لکه د اسلامي کالج د دې دغه د پاسا بلډنګ د پاسا ټول کلشن کوفي د شکی او د خلک راغي چې تاسو بنارازي د هغه اسلامي کالج زیاتوم او هغه یونیورسټي زیاتوم چې د ټول یونیورسټرو مرده واقعیت په خپل ځای دي او د اهمیت په خپل ځای دي د عبدالولي خان یونیورسټي اهمیت شته او ویبا او نن د پیخوري یونیورسټي د ستانډرد برابر یونیورسټي ده د دې کله وخت کې جوړه شوې د اعزاز دي کڅوک دا وي وای تاسو خلکانو او حکومت له چي ریټاير شو خدای ریټاير خدای پیټي په وختي شو د سرور کار خدای د حکومت نو دوی خو چې کمډير او متلي په زیدې د د خنور سیاست کول د خپله عقل ته خپل اډمنستریشن به دباولو چې خپل خپل په نوکران کی د دې د دې لپاره نه کړی چې جین په یونیورسيټي کې سفایرا وری نه نمدا وامینشر پټایدا ستند ده چې غلط سړی وي پکا رچوخ کلي شي که په غلطه شوی چینکويري شي او مطلب چا غوخ کلی شي خو که سوګدا وي چې ته سفارسه نه په پاکستان کې دی په ار سړې په مطلب چا خوله رسول ځان ته ماخه تا کې چې کم کار به سفارسه وي جيس کارم چې کم نه په سفارسي خو چوکې مونږ په دې وخت کې د دې خبري وکارت نکو مونږ ووي چې د مشال د کیسه اهمیت زیات دی او د دې وخت کې جی آی ټی چې کوم راپورټ ورکړي دي نو دې کې چې کوم خلک ملوث دي کاغه ارسوک دي مونږو چې هغه دې په کلو مطلب پا... مطلب پا چوک کې پانسکی او د جی آی ټی د راپورټ نمخ کې اسفنديار خان دا خبره کړي ده نن مونږ مطلب چې دا خبره صرف دوم رکو چې په جی آی ټی کې که صرف ته یو سړی سره د یو سیاسي وابستګي ذکر کړي نو پکای چې نور سره موکي لکه چې کم سړی وای چې مو وښتو جی هغه چې کم دی اډمټ کوي هغه سره ذکر نشتہ د لکه د زبنگ د کس یادې چې دا سابیکه ده زکه چې اله ته پختون سره فدرېشن تنظیم شتد هنه نو بیا ور سره چې کم دینو د نور د متلې د پیچې تنظیم او دا غه اوهدداران دا په کې سیټینګ اوس د اسلامي جماعت الطلبه اوهدداران دا په کې کی پدې کیس کې کی د غي سره چې کم دینو د سیاسي وابستګي ذکر نشته نو مونږ وایو چې یا یا ذکر پکارنو او یا د ټولو سره پکارو لکه د انصاف تکازه مطلب چې دا و جی نورالم خان تاسو دغه خبره هم یاد ساته یو سوال د جی اي ټ حق لبانې دار از چې څنګه تاسو و چې پدې کې بنیادی د د نړیواله چې کومه خبره وا هغه داوا چې آیا مشال خان توهینه رسالت یا توهینه مذهب کله او کله دا تحقیق د چانه شوی د پدې رپورٹ کې نه ښکاری آیا د دې ضرورت نه محسوسې کی چې کم خلک دا الزام لګی چې مشالخان توهين کړې دی آیا اغوي په دغه تحقیقاتو کې داغې نه تحقیقات شوي دي او کنه دي شوي یا الته چې کوم مذهبي تنظیمو نه هغوی لګیا دي جلوسونه وباسي یا هغوی لګیا دي مظاهره کوي آیا داغې یعنی قانوني نقطه نظر سره تاسو ته پوه کوم آیا داغې رائے هغه ستل داغې نقطه نظر هغه ستل هغه په دې کې ضروری وو او کنه زه په پیلا خو یو دا خبره کول غواړم کمه خطر میه انتخاب سه ویله داه یو داشه تاع نه دا چې دا پولیټیکل سکورینګ په بنیاټ باندې نه دا ډیسایډ کول په کار دا هم کتل شیوی دي چې هغه کلا پیغه کې انټرویو ور کوله د یو نجی چینل ته اخی کې یو خاص پارټي هغه چې د کپا په سر باندې خود یو خو دلته کې د پارټو یو غاړو یو کول نه دي په کار چیرې یا پولیټیکل پارټیز سکورنگ شروع شي یا یو پارٹی و چینه دادی بلې پارٹی کړي دا دیت نه هټکر یو د انسانيتیا غو شروع شروع شوه دی بل اس تاسو دایغو کو چې توهینه رسالت د پاره ریکوایرمنت سدي جی اګه ریکوایرمنت هر اګه سړې چې اګه وای چې زم مسلمانې ما اکثر اګه وخوري مسلمانې سو پوری چې دل عل اعلان د اغه خلاف خبره نه کړي دلته کې چې دې قانون چې دې هميشه د یو اسلامي ملته او بیا چې دې یو قانون پکې موجود دي د هغه قانون غلط استعمال کیږي پدې باندې اعتراض اومده کیږي چې دلته کې توهینه رسالت د مشال خلاف یو ټوپک په تور باندې استعمال شوی دی او دې په وشته دی بیا چې کلا اوس کاستاسو د مطلبې چې پدې کې مذهبي تبکین هم چې د یو واقع ترشي چې آیا داتې دي توینه رثالت کې راضي کنا ما ما مقصد دا دی چې دا الزام ډیر سنگین دی او ډیر نه زکته جی کچره اغه چې چا الزام لګولای دی جی جی اغه سره ثبوت شتا او کنيشتا کنيشتا په هپا کارد چې دا اغه خلکو هم دا غي نشانه هی هم پکارده ځکه چې غلط الزام لګولای او اغه ته سزا هم ورکوول پکارده دې کې دا د چا په اړه دي چې په قاعده د لیکري چې کوم آیډي ويغه چې د داخله وریفیকেশন او تن دې راغله خو مین الزام په د باندې داوت چې د په فیسبوک کې چې کوم آیډي دا هغه کې او پر سوشل میډیا باندې څر داش نشو راغلی چې د هغه نه د یو کېده چې د توهینه رسالت کې خو زمونږ په هغه کې دا چې دا توهینه رسالت په بنیاټ باندې چې دي تاسو چې دې داسې کاروينه شي کوله او زه تاسو ته می falei را کوم زمونږه پاکستان جوړیدونکو مکه غازی علم دین شهید هغه وخت کې چې نوچ دي اسلام پاکستان جوړ شو نو هغه د قانونو اندوانو قانونو په هغه وخت کې هغه سره یو کتاب او د هغه کتاب په بنیاټ باندې هغه چدي یو عمله کړو هغه ته چدي هغه باوجود چې هغه شې چې ایغله شو قائد اعظم چې د هغه وکیل پاتې شو خو بیا هم چې هغه په 500 شو هغه نه په داشیر روانو ممتاز کاادری پشکل کې اغب اغقم سپریم کورٹ هم ديشي ترالو چې ګوره قانون موجود دی هر سم موجود دی ټیک ده په قانون کې با یغه کې پروسیجر کې بسنه سه غوي خداګۍ دا مطلب نه دی چې چرته هر یو سړی په خپل قانون اخی تل شروع کی پکه ملک ستدي پکه قانون ستدي طریق کار ستدي هر ستدي واغه هر ست تپرید اوس چرته داشونه نوی دلته کې پاکستان چې د اسلامي ملک نوی یا چې دلته قانون موجود نوی او یو سړی داشه اکدام کول اخو یو جدا جی بالکل میا سه یو خبر تاسو خپل وزاره خوب... سوال کوي چې خو دې سره تړلې یو خبر کوم جی چې ګوره یو خداده چې د اغه زی وڑدن خپل د دې تصدیق کي او د جی اي ټي راپورټ هم وي چې هغه غوخ کلمه وي او هغه وي چې مسلمانانه ما چې کندینو هسپټال ته وځي نو دا خو ذات خود مطلب ده چې یو گویدا چې یو سړی تر اخره پوري چې کندې کلمه وي کلمه ګوړي نو له هغه څخه مطلب چې دا خبره کول چا توهین کړي ده د دې خبرې مطلب چې الټه بنیاد نه جوړيږي جی دوی مطلب چې له د فیسبوک په والا باندې دا خبره په وخره غو چې دا فیک ائیډي د خلکو نور تحقیقات کوم دی نو دا غي مطلب چې هغه روان دی نو دا یو د کی کستا سو یا چینو خلق وی چې د تفارن فاندنګ فاندنګ کیږي کی. کی بالکل دا غي په جی ټي کې دا غي چې د اکاونټونو موږ چیک کړی دي هیڅ دا خبره نشته لہذا دا یو خبره ډیره خوشاله خبره ده چې کم سے کم زموږ د معاشرې نه دا خبره وږي چې د غلط فہیمې په بنیاټ په سړي الزام لګول او بیا غدی او روح تر رسول چې مشرب تقسیمیږي دا ډیره خبره شو چې بطلې د یو سر معلوم شو پدې کې یو بل خبره ډیره خړه چې دوی وي چې په پورس باندې سوارونه شته دا ډېره ښه خبره جدي وی سوالونه شته سمر به خبره چې دا سوالونه جوابونه پکی وي بلکې بلکې زموږ دغه طرف ته دا دا دا, دا پښتنه به هم د نور علم خان وړاندې دم خد تاسو به په دې خبري کوي چې کله د پولیس تحقیق روان دي او دا غي سره پیرل جی آی ټی جوړشوه په کارو چې په دې کې د پولیس د کردار تعین شوه وي نو په کار بالکل زوم دا خبره کوم مو خداسادت چې څنګه تاسو سوالو کو زکه مګووی چې دا داسې پرانستې او ته خبره ده خدایغه نه باوجود زه خو چون کې دوی په دې خبره خب خپویږي چې دا د خبرو نه ما دا خبره واښشته چې نور تفتیش خبروانی د پاغه باندې سرنداسکی گینه خودا یو مخکنه چې کوم دی لکه داسې چې ایم پارشل د مختلفه اړخونو نه معلومات راجمه کیږي چې هغه عدالت سروي او دا, دا مخکنه بنیاد موجودي نو دا ډیره خبره ده خدا یو خبره چې زما په خپل خیال د کی چې کوم دی د جی اي ټي لپاره اغه خلک چې هغه کم تجربه لري دا د زیات تر پولیس واله کړي او د پولیس پر سټایل کې کړي نو موږ د چا پنيت باندې شک نکو زه د وښې مونږه ډیفنس د دې خبرې کو چې مشال بی ګنا لري ګناګار ته د سزا ورکي دا د دې نه علاوه زما ګبل ډیماند نشته ده خدا یو خبره سوالونه رچتي کې د سوالونو جوابونه لازم پکاردې پکاردې او سپیناوي پکاردې که چې مامل ډېر حساس نکز تاسو ته سوې مثال د مشال په اړه خبره شو مونږ د دې سیاسي رنگ نه ورکو خو مشال په خصوص سره فدرېشن کې د مشال پلار چې کوم د سچاسره وابستګی لري ټولې دنیا ته پتا ده پدې کې عوامین شر پارټي په موکه باندې موجود و دې کې زموږ انويو نېشنل یو تر اګانایزیشن زموږ په دغه پارټي هغه موجودو زموږ پختوسترن فدرېشن په موکه باندې احتجاج کې موجود, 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 موجود او سب موجودو زموږ جکملین دلت ملګری ډاکټرانو موجودو ملګری وکیلانو موجودو هي سي او بلې پارټي د سنيشتې سی و د سیاسي بیان چې ګینهغه په میدان باندې داسې موجود وي زکه چې دا خبره ډیره سخت ده او د سخت خبرې ته درېدل ارسره تماشګیر دي د تماشګیر وېد نه خې منځولي مونږ چې کوم دی په میدان ولاړی سپېزل خبره کو مونږ د انصاف په بنیاټ خبره کو چې دا اوس د خبره ثابته شوه چې مشال بی ګونو نو د دې سره چې دا توهین رسالت کې کومه سزا مقرره ده نوځم په خپل خیال د سره د بل تړلي خبر چې سو غلط الزام ورګي غته پس سو غته پس دا غرسره د توهيني عدالت په د توهيني رسالت په اواله د نو چې چا غلط الزام د ګوري هغه سو دا خو یو خدای خبرات کله تاسو هغه تووي چیرې د فیسبوک په حوالہ باندې یا د انټرنیټ د سوشل میډیا په حق لباندي چې کم مطلوبه معلوماتي هغه نه دی ملو او اهم رول پکې هم د فیسبوک ته او د سوشل میډیا دی نو آیا پکاره و چې بیا جې ای ټی رپورت منځري انترواستې شوې یووه دوی مدا دا چې کوم خبره میا سی وکړه چې آیا کې پاغه باندې د توهینه رسالت الزام ثابت نوي نو بیا چې الزام لګولې ته هغه پکوم زوی ولاړی د اګی څخه ثابت دی اګی چې دی یوخو پهل دادر ته هم چکل د فیسبوک خبره وشوه د سوشل میډیا زمونږه سوشل میډیا مونږ په وختنو کې کافی زیات استعمالي هري او ثڑے خود دې پازيټیو او نيګيټیو اسپیکټونو شتون شتا دا سوشل ميډيا والا خبره په ابتداه کې وها چې کله دا خبر را ل چې په اخيري کې د بیا کلمه ویله نو اگر دا غا سوشل ميډيا والا کانسپټ ختم شو ولې چې دې چې اخير کې مري هغه وحکم دې کلمه وې نو دغه شی هغه الزام چو اپ هغه وقته ختم شو دوه مخبره په اسلام کې چې دې چکله ته په چابانه الزام الګ نو په غیبانې کذب لگےږي جیبی قذف او د کذب په بنیاټ باندې چې دته صدا ورکړی کیږي دلته چې دې مين اعدادل چیرې یا پاټه پکی ملوث اوس کپاټه وی خو ابا بلا پاټه خرابې کرن یو پاټه په خیبر پختورخوا کې داشې نشته چې د انسانيت خلاف چې دې आवाज اوجت کی یا چې د ظلم مرګرتیا شروع کی ظالم سره مرګري شي مې یو غاده چد مشال چده یو امر شو او هغه چده د مرګ نه پخغه تا یو داشه تمره مې لاو شوہ چ هغه توهین رسالت نه بالکل خبره زمنګ رواني نورالم خان خو یو وضاحت زو کوم پکاره جما په ابتدا کی کړی وې پدغه واقعیا کی یو نوم د تحریک انصاف دی یو کونسلر هم راځي او بیا چې ان کې دلته زمنګ په دې څوبکې حکمران جماعت هغه تحریک انصاف دی زمنګ کوشش دا و, دا, دا, دا و چې تحریک انصاف څوک نه څوک ان سره شریک شي او موږ رابطې وکړې د صوبې وزیر اطلاعات شافرمان صاحب سره خو هغه په یو میټینګ کې د شرکت ته و جنم سره په پروګرام کې شریک نشو کېنی دغه خبر ببر بوه چې د حکومت موقف او داغي دریز هم ما ختراغلی وي خبرې تر بزم روانې وي خو اوس ال بیا موږ سره د دې وخت شو دي د مکه وبیر ترازو مشرک ټي وي ګور جی ګرانو که تاسو ته د مشال خان د قتل په حق لا چې کم د جی آی ټی رپورت راغله د پاره باندې خبره تر روانې دي مې افتخار حسین سیمګر ناشته مې سب کومه خبره چې موږ په ابتدا کې کوله د عوامینشل پارټي په حق لا باندې یونیورسيټي خان عبدولی خان دا غن اثبات او بیا د پښتون سټوډنټ فډریشن کوم د وومنو چیراتا د کم کارکون ودا سابقه صدرو یا چې کم د ایمپلایز یونین د پښوانه کارکون دي زه د فکر خبره کوم آیا عوامینشل پارټي چيو د دې زموږ د دې ریجن زموږ د دې سیمه یو ډېر سړا سیاسي પાર્ટી دا اوټیر کله دا وایم چې تقریبا سلورم نسل د دغه پارت د وختي زموږ په سیاسي عمل کې لګیا د شریکې د دغه پارت په تربيت کې دومره فرق پاتل چې نن هم دغه کارکون را پسیو د مزب پنون باندې چې خلاف کار روی کوي نګړې چې سنا سره شکل کې عوامي فل پارت په فکری بنیاد خپلې مورې قبول کړي نه زه خبر دا خبره کوم لکه یو پختو سفریشن دغه تلتهونه جی باقی دا تاسو چه خبره کوي عوامینیشنل پارټي مطلب د لکونو او د کرولونو خلکو پارټي ده جی دا خبره کول چې یو سړی به یو کاروکی نه ګینه هغه بچ کم دینو مطلب د د پارټي کا سورشي نه د پارټي کا سورغه وه چې غلط سړی سپورت کی که فرض کا زمونږ په صف کې یو غلط سړی وی نو عوامینیشنل پارټي کې دا جواز شته چې موږ دا زمونږ نه ده د هغه سزا پکاره چې کوم د مجرم سزا ده چې دیشه ممکن ده چې داخلي کې جرأت په بل چا کېني د سیاسي پوښتګي په بل چا کېني مونږ د سیاسي پوښتګي چې کوم د نو خپل ثبوت ورکړي دي چې د جیټی د راپورټ نه مخ کې ونګو یو چې کوم سړی مطلب ده پدې کېږي مونږ اډیسون کوو بس د خبره ختمه شو پکاره ده یو پاتې تروس نه دی ویلي چې هغه خپل چې کوم سړی ډس کړي دي اغم له پا خپل پا پاتې نه ویل چې اډیسون کوو کوم خلک چې دغه ته پدې کې ملوستې چا چې د پلا شورو ټوپونه وایلی دی یو ویډیو کې شته دا غیر سرچ کوم دینو مطلب پدې دی جی, جی آی ټي پر راپورټ کې دا غیر تنظیم ذکر نشته پولیس ګردار د با... پولیس په وانه خو ګره وېډیو ټولو مخې ته دي کډې پولیس چې هغه داسې اسانه باندې پوه جی آی ټي کې داسې خبره کړي چې پدې سوالونه دي او د لبلا کمیټې جوړه کړي څلور خبره یا په دین نه چې ګر موږ پولیس واري وسو بدو چې پولیس ملګرته وک زکوله بلک کمیټي جوړ کای یا په دین نه چې ګیندا زمو خپل <سؤال> خلک د موږ پوینټ اوټ کولې نشو یا مثلا موږ په دې باندې خبره خبره کوو نو مطلب لکه دا به را ته مشکل وي ګینه په دې ویډیوګانو کې خکاره جاره د پولیس په اجازه ورده کې د دې واقعیتونو مخ کې خلک شتا او هغه سوسوځل پوینت اوټ شو په فیسبوک باندې شو په اخباراتو کې راول او دا غو ذکر شته دا غي نمونهشت لري آی جی ٹی ول دومر به زحمت نې کړی چې دينه ته پوسګړي چې تا په ساده کپړو کې غلطه سکول چې په کم ویډیو کې دمشال د مرګ اعتراف کیږي او بیا دا غي د پاره چې کم دې ته یې را خبري کیږي او هغه کې آی کې چې کم دې نو زمونږه د پولیس سکا سان پاساده وردا کې ولاړ دي دا ته پوسټ لري کې دی وی وی ز خبر نوم چې خبر شو مونږ ډېر لوېنګا ما و د خوچ را خبره تیارې دنو دوی پکې دغلته پاساده کپړو کې ولاړو نو دا غټ سوال لکه داس دی وی چې سوال لدی د غټ سوال لې چې د پولیسو کې دغلتہ غیر جانبداري و دا واقعیت بنه کېده البته دا یو خبر ز ډېر پېماندار کوم چې زمونږ دا و... لکه داس به سور کې مونږ دا یونیسټېسر ډېر کېدته علم سر ډېر کېدته بچا خان مشن بیا زمونګه د ولی خان بابا د نوم سره ډیره کېدته مونګه د اغه پنوم ماتریچکبه د رزګا د غډه را پاک غواړو اغه ډیره منځمه غواړو که پدې کې غلط خلکې اول بس خوشاله کمچو دیزي خدای به امتیازي سلوک ني دا بلین صح په بنیادي دا بل تحقیق په نتیجه کې وي کواکي یو سړی کریمینل په کاري چوزي که یو سړی مطلب دای چې اگر الیګل برتي شوی په کاري چوزی چا کړی راغته ده سزا ملوشي مون ډېر خوشاله شو چې د وری خان یونیورسيټي د ار رنگه خبرو نه صفاش او پاکشي mm -hmm. مونږ د دې ملګریو خود د دې خبرې دا مطلب نه چې چا دې ښه کار کړي نوېداکار و لري کړي عوامین شنه پارتي نظریاتي پارتي ده په نظریاتي بنیا دن مضبوطه ده زکتوره پارتي د مشال په کیس کې نه خپنه مونږ د پارتي په بنیاد نیولای لکه دا نه چې ګیندا پارتي ده دا زموږ د معاشره زمون باندې حق ده مونګه دې دې په صف <applause> سره رودریګو د ظالم خلافته د مظلوم سره رودریګو لهدازه هغه رول مونګه چې کم دینه ادا کړي دي نو په دې کې دا س یو کس وی چې اگر زمونګه نومه خلی او هغه چې زه دې تنظیم سره مونږه دسان کړي دي نو مونږه خپل قوت په شاکو مونګه خو د هغه سړي شاته د عوامي شپټه قوت نشته نو په کاري چې هغه ته پورا سزا مېلو شي نس پريشر شته نس خبره شته او مونګه به ډیمانډ موږ یې اډرسون کوو اغه زمو سره تارکم نشته او سفنديار ولي خان څخه پخپله ویل دي او اغه له داسې سزا ورکی چې آینده د دا دا پاره داسې حرکت سوقونکې دا زموږه ډیماند ده دی. او دا د پرایورټ ډیماند ده دا زموږه د ټوري مشري ډیماند ده دی. لهدازه په دې وخت کې دا, دا یو دی. ټیسټډ کی کیس ده څنګه چې زمونږ د ارمی پبلک سکول د ماشومان جی د اغې واقعيو شو او بلتي شلونکو آتی جنډا جوړ شو چې دا به يونانیمس د ټول مکتب فکر خلق هغه چې کم دینو د د شاګردې خلاف مطلب یو مهاز جوړي او د شلونکواتو باندې عمل کوي نو متفقې جنډا رااله دا سه د مشال د مرګ چې کم دی د دې په بنیاد باندې د انتها پسندې د د شاګردې او د تنگ نظرې او د ادم ایت د متليته د برداشت د دې لپاره اوس دا بیس پکار <coughs> دی چې مونږه ټول د پاکستان هغه خلک راغون شو چې زو په دې مشرکه د ایتها پسندي د چا نه رااله دا چا راوستل دا, را دا په څومره منظمه تری کړاله او زمما د رازګاټا څنګه دننه شو هغه علم د دا... نورالدین خان یو د دغه کیسه چې مونږه تاسو قانوني رائے په دې باندې هغه ستل پالو چې یو کیسه ته وک مونږه ته وګورونه آیا د دې چې اف آي آر کې کم دفعات استه مال شوید دا ریپ نتیجه کې د دغه مول ځایمانو کدهمو جريمان ثابت شې دې سزا سکې دي شې د دې سره سره کوم خبر ده چې میا صاحب اشاره وکړه چې آیا یو عارف کس داغه د دا پی ٹی آی سره وابستګي خوده لیکيږي د غشان یو بلکص بشیر پنو باندې داغه د دا پی ٹی آی سره وابستګي خوده لیکيږي د غشان د وجاهت پنو باندې یو دا کس داغه د دا اسلامي جمهوریت طلبا سره د عمران په حواله سره داغه والی سردا خبرونه راغلی چې هغه د 10 کړه ده داغه ټول دو صورتحال کمنګ مخه تک کیدو او داغه زونو وضاحت تک نه شيوي نو آیا بیا د داغه دا جی آی ٹی د دغه رپورت مونږ د پاره یعنی هغه دغه قانوني حیثیت مونږ لپاره سره جوړیږي او دویم بیا بزا خپل سوال چې په دې کیس کې کی تقریبا دا وخت پورې 35 پورې کساندا গ্রেফতার دي نو آیا د ډیټابېو شانسه زمي لاويږي کنه د دې دغه عمل تعین بکیږي دغه مطابق څه را ملایږي دا د چې ماخ مخ کې مویل او ستدا تاسو په خبرو کې خبر را ولام چ اغي د پاره پولیس د پاره انتظاميه د پاره اغي ریکومينډيشن ورکړل ریکومينډيشن د دې چې غفلت انتظاميه دي بیا پ اغي کې چمشال انسټانس اخستو اغي په بنیاټ باندې بیا د پولیس چې کم غفلت او اغي د پاره اغي وی چوزان لا کمیټه مطلب د دې چې اغي تاسو ته یو لار خای خپل باندې جی 80 نه چاته سزا ورکولي شي نه سوک بری کولې شي اږي چې دیوي چې مونږ پخپلې چې دا ټول په مختلف انګل باندې مونږه کینه تو دی نتیجې ته ور رسیدو چې نمبره د دې د خلکو غفلتو جی اوس دا غفلت تاسو چې په کار دا چې د دې ثابت کړي که هغه ثابت کړي وے آیا د دې جی اي ټ په بنیاټ باندې هغه ته سزا मिळाوي دیشو نه وري چې دا تاته صرف یو لارخه ای تاته د ور څو جوړو ده د دې جی اي ټ بنیادی مقصد سو چ باذر ټیم کې انټرنیشنل قوتونه څنګه چې په انټرنیشنل لیول باندې د ایران او د سعودي عرب پمیانز کې یو ګلاو یغی شروع شو کولډ وار شروع شو مونږ چې د نوو اپکار د مونږ د محسوس अदरवाइज مونږ چې د سعودي عرب په گئی کې کېناستو د هغه په لاين کې روان شو د امریکای او د ټوله دنیا په دوه حصو کې تقسیم شو نقصان یې چاته رسیږي اسلام تر رسیږي د نړۍ د پدنیه کې د مسلم مملک پنو باندې کړې کیږي مونږه د جې ټي د پر جوړشو چې آیا په دې کې انټرنیشنل قوتونو خو انوال نه دي چې آ په دې ملک کې داسې حالات پیدا کړي انغه سازش په ګوته شي چې کوم کې سم سازش هغه په دې کار فرماړي را یا نور څو چې بل چا یې کړی چې آ په ناخشي چيني ملکی حالاتو کې اغتا تا یو لاره وکړي چې په دې ځل لګ په دې باندې لګ یې کول غواړم چې پدې شي ورو کې دوی هغه پکار دي چې دا سوه جو راته چې مشال دے دے تیر اورث هو دے دے, دے تیر اورث او بالکل یو په غیبانې چې د زمونږ بوجوده حکومت په تعلیمی ادارو کې د اخپل نااهله د ثابت ورکړې چې مختلف انوستینانو کې اوسه پر وای ښاغله رانښته بالکل نورالم خان ډېره مننه ډېره مهرباني تاسو موږ سره پروګرام کې شریک شې ميا افتخار حسین صاحب هم موږ خپل قیمتي وخت راکړو ګرانو کتون کو خبره ترې تاسو وو ورې دیو یقینا چې په دې باندې نور هم خبره ترې کې دی چې د دې سيړنه کې هم او پاکار هم دا خو زه به یو خبره وضاحت سره کوم چې هیڅ یو مسلمان د کمزوري نه کمزوري مسلمان هم د پاک پیغمبر پښان کې ګستاخی نه کولی شي او نه برداشت کولی شي د شان د مذہب د توهین هم تصور نشي کېدی دا خبره غوتکول په غوتکول پکاردې چې که دغه الزام لګي او غلط لګي پکاردې داغه سپیناوي وشي یقینا چې زموږ مشران هغه د نورو خبرو خوائش هم لري وخت مون سره کم دی او دا پروګرام پختنه وخت او ختم دی اجازه ترکه الله پانه